Bismillahir Rahmanir Rahim. The object-oriented programming using C++ class سره زه یم یاسر علي او نن به وایو lecture number 12 array of objects. زه به راشم open به کوم یو new file او name به ورکړم lecture number 12.cpp یاسر enter دا به ترې لرې کړم. نننی ټاپک زمونږ دی array of objects. دا نننی ټاپک دی زمونږ. دا به دې ځای نه زه کټ کړم دلته ټاپ ته یې راوړم. دلته کې زه یو اگزامپل در کوم پروګرامینګ کې. زه به ولیکم چې کلاس زمونږ نن پروګرام داسې دی چې زمونږ سره ملټیپل امپلایز دي په یو کمپنۍ کې. د هغې ډیټا مونږ څه کوو ګیټ کوو او سیټ کوو او بیا یې ګیټ کوو. ټیک شو. د هغوی ډیټا اخلو په سکرین یې ډسپلی کوو. نو په دې کې مونږ څه کوو ارې کوو ځکه زمونږ سره ملټیپل دي مطلب 50 دي 60 دي 1 لاک دي. د هغوی جدا جدا انټري مونږ نشو کولی مونږ ته ګرانیږي. نو مونږ به څه کوو مونږ به array of objects دا یوز کوو. لکه زه اخلم کلاس employee امپلای مې څه واغستو کلاس واغستو. ها دلته کې زه یو ډیټا ممبر اخلم انټیجر د دې امپلای پرسنل نمبر پی نمبر نه مطلب بس پی نمبر ټیک دی پرسنل نمبر مې واغستو. دا زموږ سره ډیفالت پرایویټ وي. ښه موږ پرایویټ وام نخلو ایکس سپیسیفایر د دې پرایویټ وي ډیفالت. دلته زه راځم په دې ځای کې زه اخلم پبلک او پبلک کې زه څه کوم زه یو میتھډ دې ځای کې اخلم چې واید او نیم ورکوم چې سیټ پرسنل نمبر امې څه واغسته یو میتھډ مو واغست. په دې ځای کې موږ پرسنل نمبر څه کوو هغه سیټ کوو. دلته به زه په سی اوټ کې ورته ووایم چې انټر the personal number of employee او end of line sorry end of line. ټیک شو. نو په سین کې به زه څه ورکړم دلته کې بره ویریبل موږ څه اخیستی پرسنل نمبر دا به دې ځای کې زه انټر کړم. خو زه داسې کار کوم چې دوی سیلري هم زه اخلم او په سکرین یې ډسپلی کوم. زه بل اخلم انټیجر دلته زه به اخلم سیلري او همدا خبره شوه. دا به زه په کنټرول سی سره کاپي کړم دلته به راشم په کنټرول پلس وي سره به پیسټ کړم. انټر د سیلري دلته به څه ولیکم د سیلري اف this امپلای به ولیکم زه. ټیک شو. نو په دې ځای کې به زه څه ورکړم دلته به زه ورکړم سیلري. داسې کار مې وکړو. اوس زه څه کوم دا خو ما د یوزر نه ډیټا واغسته. زه راځم او دا د په سکرین هم ډسپلی کوم. نو زه به دلته کې یو میتھډ یا فنکشن واخلم چې واید او نیم به زه ورکړم چې ډسپلی ډیټا او دې ځای کې به زه څه وکړم یعنې داسې به وکړم دا به هم داسې راځي. دې ځای کې به زه واخلم سمپل سی اوټ یعنې په سکرین یې څه کوم ډسپلی کوم. په سی اوټ کې به زه ولیکم چې پرسنل نمبر of this employee is څه شي زه په دې ځای کې به زه ورکړم پرسنل نمبر او اینډ اپ لاین به څه ورکړم چې جدا جدا لاین کړی شي. ټیک ده داسې مې دا ولیکل. ښه په دې ځای کې دا زه کاپي کوم په کنټرول پلس سی سره او دلته راځم دلته به څه کوم کنټرول پلس وی مې دلته پیسټ کوم سپیس مې زیات ورکوم. ښه داسې به راشي.
ټیک ده. په دې ځای کې پرسنل نمبر اف دیس امپلای از دا دلته کې څور کومه چې salary of this personal number is دلته به څه ولیکم پرسنل تاسو چې څه لیکئ لیکلی شئ خو به زه دا لیکم دې پرسنل نمبر سیلري زموږ څه څو ده دلته کې به راشم په دې ځای کې به زه ډسپلی کړم د هغوی سیلري ټیک شو سمپل مې داسې دا واغستو. اوس زموږ سره سټوډنټس ملټیپل دي د یو نه زیات دي په دې ځای کې زه اخلم انټیجر مین فنکشن مې واغست دلته کې راځم مین فنکشن باډي اخلم او په دې ځای کې دا به لږ داسې کړم ښه ټیک شو په دې ځای کې زه آبجیکټ کریټ کوم نو آبجیکټ به څنګه کریټ کوم فرض کا آبجیکټ چې موږ کریټ کوم د امپلای نیم واخلو کنه او ای ام پی مې څه واغسته د آبجیکټ نوم واغسته. اوس په دې ځای کې زه څه کوم فرض که ما سره یو سټوډنټ یو امپلای د زه هغه په سکرین ډسپلی کوم دلته به زه واخلم چې ای ام پی ډاټ څه به واخلم سیټ پرسنل نمبر او دلته بیا واخلم چې ای ام پی یعنی آبجیکټ نیم ډاټ ډسپلی کرته بیا په سکرین راته ډسپلی دا ما واغست راځم دا رن کوم دا به ډیلیټ کړم دا تر شوي دغه د پروګرامز دي ګورئ زمونږ نه اوس دلته کې ډیټا واخلي سیراته ویل چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای د امپلای پرسنل نمبر ما انټر کو چې 1 2 3 بیا وایي چې انټر د سیلري اف دیس امپلای د امپلای سیلري ما انټر کړه چې 20000 this وایي چې پرسنل نمبر اف دیس امپلای از 1 2 3 salary of this personal number is څه شي 20000 سمپل مې داسې ډیټا ما سره کړه د دې نه واخیسته خو یو سټوډنټ یو امپلای و باقي هم په کار چې مس امپلای زیات شي نو زه به څه کوم زه به څه استعمالوم زه به استعمالوم ارے اف ابجیکټس به څنګه استعمالوم تاسو په سمپل ارے ویلي بالکل سیم هغه طریقه ده خو د ابجیکټ په ځای باندې موږ څه کوو دلته کې اپلای کوو دلته به زه واخلم ای ام پی او سو امپلای دی موږ سره نو په دې بریکټ کې به ورته زه ولیکم فار ایگزامپل زما سره امپلای شو 5 څومره شو ما سره 5 امپلای شو دلته مې څه واغست په دې ځای کې سمپل ما واغستو 5 اوس په دې ځای کې ما واغستو 5 خو دلته کې ماته په کار ده چې ماته بار بار دا 5 اول ون سټوډنټ امپلای چې کوم دی نه ډیټا واخلي بیا دویم بیا دریم بیا څلورم بیا پنځم بار بار مونږ ته په کار ده چې دا ډسپلی کیږي څه شي زه دا مونږ ته بار بار ډسپلی کیږي چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای بیا بل داسې 5 ځله دا مونږ ته څه شي ریپیټ شي زه به څه واخلم او پار لوپ کې زه واخلم فار لوپ کې ته زه واخلم چې انټیجر I start from 0 I less than count نو I less than څه شي نو I less than 5 5 مې ولې ورکو دې ځای کې زموږ سره د امپلای چې کوم تعداد دی کوم کوانټیټي ده هغه ما څه ورکو 5 مې ورکو چې موږ سره 5 دی په دې ځای کې به زه سمپل داسې ولیکم څه به ولیکم زه به داسې ولیکم چې ای ام پی د آبجیکټ چې کوم نوم دی هغه به واخلم او په دې ځای کې به زه ولیکم ډاټ ګیټ ډیټا ډاټ سیټ فون پرسنل نمبر ټیک شو داسې دا مې واغستو او دلته کې بیا څه کوم په سکرین ډسپلی کوم هم کنه په دې ځای کې به او سوري دا به هم واخلم دینه دا وشو بس په ډسپلی کو په سکرین زه بل ته واخلم ای ام پی امپلای ډاټ ډسپلی سوري پوینټر ما خیال سره هغلته به ډاټ ولګو ټیک ده او دلته به دا هم څه کو ډاټ کوم دا به تلر کوی زګینه error یې راکو چې error یې ولې راکو emp دا شو emp ډاټ سیټ پرسنل نمبر ها دلته کې به دا ها error څه راکې دلته کې مونږ دې ځګن کې مونږ ته په کار شي مونږ دلته ورکو آی څنګه چې مونږ عام سمپل دغه کې مونږ ورکو دا په ارے کې نو شان دلته هم په کار شي مونږ ورکو کنه ګورئ امپلای اف آی ډاټ سیټ
پرسنل نمبر. نو دې ځای کې امپلای ډاټ آی څه شی دی، یعنې اول دې کې په آی کې څه پروت دی، زیرو پروت دی. نو د زیرو انډیکس لپاره مونږه سیټ پرسنل نمبر هغه ورکو، یعنې مطلب دا به د زیرو انډیکس لپاره کال شي، مونږ ته به ووایي چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای، د زیرو انډیکس کې به لاړ شي سټور بشي، دا به هم لاړ شي په زیرو انډیکس کې به څه شي سټور شي. دغه شان دې ځای ته چې کله راشي پلس پلس بشي، نو دا زیرو به څه شي 1 بشي که نه، دلته بیا 1 راشي. نو 1 به دغه شانتې د 1 لپاره به دا سیټ پرسنل نمبر چې کوم فنکشن دی به کال شي، بیا 2 لپاره، بیا 3 لپاره، بیا 4 لپاره به دغه شانتې کال شي، او دغه شان به د هغې لپاره دا بیا ډسپلی هم شي په سکرین باندې. راځو دا رن کوو چې څه راکوي. ښه دوی څه ایرر راکو، دا زه ډیلیټ کوم او چې ایرر څه دی دلته زه راځم ولیکم ریټرن 0. واپس مې رن کوم. دوی څه وایي چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای، ما پرسنل نمبر انټر کو چې 12، سیلري مې فرض کړه انټر کړه چې دومره، بیا راته وایي چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای. ښه ډایرکټ که تاسو وګورئ دې ځای کې مونږه انټر کو انټر د سیلري اف دس امپلای، نو مونږ ته راکو چې 4546. دا ما انټر کو نو پرسنل نمبر 12 او سیلري ډایرکټ دې ځای کې انټر کړه. زه یم چې دا ټول ماته په اخر کې داسې ډسپلی شي، دا کوم څه چې دي دا ماته په اخر کې ډسپلی شي، په هغه ځای کې ډایرکټ بیرته نه ډسپلی کېږي. زه به څه وکم، یعنې مطلب اول ټوله ډیټا زه انټر کړم، په اخر کې ماته ټول بیا ډسپلی شي. دې لپاره به زه داسې وکم، نو موږ به څه وکړو چې موږ جدا جدا ډیټا دلته کې اخلو. نو زه به داسې وکم چې دا به دې ځای کې نه کټ کم په کنټرول پلس ایکس سره، د دې پار چې کومه د لوپ کوم باډي دی د پار د هغې نه بهر ته به راوځم، په دې ځای کې به زه واخلم یو پار لوپ، او دې ځای کې به زه ورکړم چې انټیجر آی سټارټ فرام 0 آی لیس دین، هم د بر شانتې به واخلم، دلته به زه ورکړم 5 چې دې ځای پورې لاړ شه، او دلته کې په دې کوډ کې به زه هغه میسج په سکرین ډسپلی کړم. ګورئ دا چې کوم څیز ما واغستو دا لوپ، دا پار لوپ په څه کوي، دا به زمونه ډیټا اخلي، څو ځل به اخلي 5 ځل، د 0 نه به سټارټ شي 4 پورې به لاړ شي، یعنې 5 ځل به د څه شي ریپیټ شي، زمونه به ډیټا واخلي. سیټ پرسن نمبر دا به څه کې سیټ کې، په دې ځای کې 5 ځل څه کې، په دې ځای کې 5 ځل په اخر کې بیا ډسپلی کوي، دلته کې موږ اوله ورکاو ډایرکټ به ډسپلی کاو. اوس په ټول 5 ډیټا اول انټری کوو، نو اخر کې به هغه څه کېږي بیا ټوله ډسپلی کېږي په سکرین. دا به زه ټول ډیلیټ کړم چې تاسو ته لږ واضح ښکاره شي. تاسو وګورئ دلته کې مونږه زمونږ څه اخلي، و انټر د پرسنل نمبر اف امپلای، ما فرض کړه انټر کړو چې 1 2، و انټر د سیلري اف دس امپلای فرض کړه ما انټر کړو چې 30000، بیا راته وایي چې انټر د پرسنل نمبر اف امپلای، په دې ځای کې ما فار ایگزامپل انټر کړو چې 13، او بیا وایي چې سیلري، نو سیلري فار ایگزامپل ما انټر کړو 20000. دا شان به ځان زه انټر کوم ځکه چې ډېر انټری ده. ګورئ دا ټول موږ ته څه کړل په سکرین، دا د ډسپلی کړل. که تاسو وګورئ دا پرسنل نمبر اف دس امپلای از 12 دی پرسنل نمبر دی، بیا د هغې سیلري 30000 شوه، د بل دویم نمبر موږ ورکړی و 13، د هغې سیلري موږ ورکړې وه 20000. دغه شان 343 موږ پرسنل نمبر ورکړی و، 45 سیلري ده، دغه شان دا پرسنل نمبر دا سیلري، دا پرسنل نمبر دا سیلري. نو دغه شانته کې که زموږ سره ډېر شه امپلایز وي یا سټوډنټس وي یا پروډکټس وي، هر څه چې وي نو موږ داسې انټري د هغې اسانه سره کولی شو او په سکرین دا ډسپلی کولی شو. دې ته ویل کېږي ارې اف آبجیکټس. ارې اف آبجیکټس په دې ځای کې وشو، ارې اف آبجیکټس په دې ځای کې وشو، ارې اف آبجیکټ. نو سمپل موږ څه واغست په دې ځای کې لاجیک ته ټیک شو، امپلای د کلاس نیم شو، یو آبجیکټ هم سمپل کریټ کو، په دې ځای کې موږ څه ورکو پایپ هم ورله ورکو، ټیک شو. پایپ څه شو، دا ارې شو، زموږ ارې ډیکلریشن تاسو الریډي مخکې ویلی و. پار لوپ باندې موږ هغه ډیټا واغسته او بیا په پار لوپ باندې هغه ډسپلی کړه، ځکه چې دومره ځلې موږ اخلو نو هغه ځلې موږ څه کوو بیا په سکرین ډسپلی کوو. هم ډېر سمپل پروګرام دی. که ویډیو مو خوښه شوې وي
نو خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ. د حوصله افزایۍ دپاره کمنټ هم خامخا وکړئ. او که تاسو د اوسه پورې زمونږ پلی لیست هغه نه یې کتلی نو د ټولو نه اول پلی لیست وګورئ، زمونږ د فنډامنټل اف سی پلس پلس ویډیوز اول هغه وګورئ. تاسو به وروسته په دې باندې بیا ډېر ښه پوهېږئ. که یوټیوب نه یې سبسکرایب کړی نو هغه هم سبسکرایب کړئ. نن پورې همدومره کافي دی.